بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم وګو اوریدونکو نن زما ټاپک ته ال سی ایم او ال سی ایم ایس ایف باندې مخکمه کنسپټ چې ده هغه کلیئر کړی دي یعنی مخکمه کومه ویډیو اپلوډ کړی وه پای کې ما په ډیټیل سره پای باندې خبره کړی وه اوس چې زه ال سی ایم با کوېسچن حل کوم یو کوېسچن ما زه په دریو نمبر دریو طریقو باندې درې میتھڈز باندې هغه حل کوم یو دې زموږ سره سمپل یا کامن میتھڈ او دویم جدی زموږ سره پرائم فیکٹرائزیشن میتھڈ او دریم زموږ سره د لام ڈویژن میتھڈ نو امید دی چې ان شاء الله تاسو به خوښ شئ اول چې د کامن میتھڈ لا چې په کامن میتھڈ باندې موږ حل کړو زموږ سره کوېسچن دی فائن ایل سی ایم اف 6 8 12 موږ ته وایي چې تاسو ایل سی ایم معلوم کړئ د 6 او د 8 او د 12 نو زموږ سره کامن میتھڈ دا دی چې موږ بار دا 6 د دې 6 ټیبل پر واخلو هغه به ولګو د 6 پاړه به وایو او دا به ولګو دا شن بیا به د 8 او د 8 ټیبل به هایت مخامخ ولګو بیا به 12 لولو او د 12 ټیبل به هایت مخامخ ولګو یعنی دا جمع کم نمبرز لګولې دا ما سره ملټیپلز دي یعنی ګور دي ته وره 6 1 زار 6 6 2 زار 12 6 3 زار 18 6 4 زار 24 ان سو ان او دا شن چې دی میدا لگول دی دا مر دی ٹیبلز لگول دی پاڑی میں لگول دی اس پدی کی جی زم سر کم کامن ملٹیپلز دی ہغه بمنگا ان سرکل کو نو گوری دلتا 6 تا خو دلتا کی نشتا ناشن 12 نشتا 18 نشتا او 24 تو گرو 24 دلتم دے دلتم دے دلتم دے نو دا زم سر دا 24 دا پدی کی زم سر سشو کامن ملٹیپل شو په دې درې واړو کې سره کامن ملټیپل سه یور 24 راغی اوس بل پکې ګورو چې بل پکې څه دی نو ها نو دا دي شو 72 ګوره 72 زموږ سره په دې کې بل کامن ملټیپلز راغی ردینه علاوه چې دا ټیبل مونږ په بره باندې وایو او نورې مخکې بیایو زموږ سره پکې نور کامن ملټیپلز هم راتلی شي اوس فی الحال دو دا کم دوچ رو تل بدی وانی زمونگا کار چکی گی زمون کوشن بھی حل کی گی بس دا دو زمون پارا پوری دی نو یو زمون سر کامن پیکٹرز کامن ملٹیپلز بدی کی یو 24 را گئے او بلا 72 را گئے نو دلتا جی زمون نا گختلے دے ایل سی ایم گختلے لیس کامن گختلے چی پا دی کی دا ٹون لکم کم وی ہاغا کامن نو بدی کی زمون سر ٹون لکم چی دے ہاغا سرے 24 دی نو موږ به دا خبره کوو چې زموږ سره د 6 او د 8 او د 12 ایل سی ایم چې دی هغه 24 دی نو امید دی چې تاسو به د کامن میتھڈ باندې پوهیدلی یې دویم میتھڈ چې دی هغه زموږ سره دی پرائم فیکٹرائزیشن میتھڈ اول به موږ د دې پرائم فیکٹرز چې دی هغه به راوباسو نو دا زموږ سره په 2 باندې کیږي 2 3 زا 6 او دا شان 3 1 زا 3 دا زموږ سره په 2 باندې کیږي 2 4 زا 8 او 2 2 زا 4 او 2 1 زا 2 ڈبل چې دی دیم په 2 باندې کیږي 2 6 زا 12 2 3 زا 6 او 3 1 زا 3 نو ګورئ دا ملټیپل سی دی د دې دا سوري د دې دا فیکٹر سی دی دا زرا واخلم دا چې بزن ته ولګو دا دلته دین لاندې پکارو خو څنګه زما سر زی نشتا زه کم دی نو به دې وجه باندې دا به زه به دې سایډ باندې ولګوم اول موږ راوخلو د 6 زموږ سره فیکټر زرال 2 او 3 د 8 فیکټر زموږ سره رال 2 ملټیپلای 2 ملټیپلای 2 او دا شان چې دی د 12 فیکټر رالو 2 ملټیپلای 2 ملټیپلای 3 نو ګوره بدی کو زموږ سره دوه خبرې مونږه تاسو ته پیژندل پکار دي بدی کې زموږ سره دوه قسمه فیکٹر راځي او هغه دوه قسمونه فیکٹر سی دی برابر ول سره ملټیپلای کیږي یو به زموږ سره کامن فیکٹر راځي یو به نان کامن راځي نو کامن به مونږ ځان لا رواخلو او نان کامن به ځان لا رواخلو بیا به واپس کړي ور سره ملټیپلای کو راګینه چې زموږ سره سو نمبر راشي نو به دا ال سی ایم دی در ان سیم طریقہ دا ایس سی ایف کے منگا صرف کامن راہلو او کامن کامن پا اپس کی جدے اگا منگا ملٹیپلائی کو پا ایل سی ایم او ایس سی ایف کی دا فرق تے چی بدی کی دا کامن خبر دا نان کامن خبر دا
اپایک نن کمن خبره نشته دی نو اوس راځم اول بودی کی ز کمن واخلم تاسو موږ د دې تو ګورو نو بودی کی زمو سره 2 بودی درې وانو کی کمن دی نو 2 زما سره په کمن کې راغی د کمن نه پر بزو دلته سی ولګوم سی چې بیا تاسو په خبره پزین کی خبر راځي ګوره کمن ملټیپلای نان کمن نو نان سی بولګوم نان کمن نو مونږ به کامن او بیا چې په دې کې کم نان کامن دي هغه به یو بل سره ملټیپلای شي او زموږ سره به انسر بیا راشي نو نان کامن زموږ سره کامن به کې یو 2 راغی ها بل به په دریو وانو کې چې کامن دی ها پکې نشته په دریو وانو کې کامن نو بیا به مونږ دې نان کامن لرا شو ګوره کامن خبر زموږ سره ختم شو په دریو وانو کې یو کامن 2 هغه مونږ ولګو بل پکې څه نمبر کامن نشته نو اوس په نان کامن لرا شو نو په نان کامن کې چې مونږ تاسو ګورو نو ګوره په دې دواړو کې زموږ سره یو 2 کامن دی اوس په دې کې دند بیا په دې نن کامن کې بیا موږ کامن اخلو نو په دې دواړو کې زموږ سره دا یو 2 کامن دی نو دلته به تاسو یو 2 کامن واخلم او په دې کې زموږ سره دا 3 کامن دی نو دینه به زه یو 3 راواخلم او دا 2 به زموږ سره مکمل نن کامن پاتې شو مکمل نان کامن پاتې شو ها نو اول به زه دا نان کامن ملټیپلای کوم دینه به راشي 2 3 زا 6 او 6 2 زا د دین نوم سره راغی 12 نو دا نان کامن شو او کامن نوم سره دا دی ملټیپلای 2 نو دینه به راشي 24 کامن بزان لا او نان کامن بزان لا نو هغه دوان جی بیا مونږه ملټیپلای کو نو راګی نه بزمږه سره سره شي 24 ګور دلته زموږ سره 24 راغلی دلته زموږ سره 24 راغی نو امید دی چې تاسو به بری پرائم فیکٹرایزیشن میتھڈ باندې پوهیدلی یې اوس راځو لانګ ډیویژن میتھڈ لا نو لانګ ډیویژن میتھڈ چې ډیر زیات اسان نه هیڅ پکې ګران نشته او د دې نه مخکې چې مونږه تاسو لا ډیویژن نازی مونږ لا ټیبل لازم نو بیا مونږ ته سم قسمه مسله بنی نو مونږ به دا چې دا به زموږ سره دیم په 2 تقسیمیږي دیم په 2 تقسیمیږي دیم په 2 تقسیمیږي نو دا به شي 2 3 زا 6 او 2 4 زا 8 او 2 6 زا 12 اوس دې ته مونږ وګورو نو دې کې بیا ګوره دې په 2 نه کیږي خو دا دواړه په 2 باندې کیږي نو له کومې پورې چې مونږه یو نمبر هغه تقسیمیږي په 2 باندې نو بیا به مونږه په 3 باندې شروع نه کوو نو ګوره 3 به خپل ځای را کوشي دا به 2 2 زا 4 شي او دا به 2 3 زا سیکشی اوس وکی دی اوس موږ سره دا 3 خو بټو نه کیږي دا 3 نه کیږي دا 2 کیږي نو بیا به موږ په 2 1 ډیویژن وکړو زموږ سره به دا 3 په خپل ځای راشي او دا 2 1 زار 2 او 3 به بل په خپل ځای راشي اوس چې دی دا 3 په شو نو 3 په 3 باندې کیږي 3 1 زار 3 1 په خپل ځای راشي او 3 1 زار 3 اوس دا براهولې اوس موږ سره سو فیکٹرز رالو 2 ملٹیپلائی 2 ملٹیپلائی 2 او ملٹیپلائی 3 نو ګره 2 2 نه 4 4 2 نه 8 او 8 تیا 24 نو 24 زموږ سره د دینه هم راګي نو ګره دا درې وانه ترې کوي چې په درې وانه ترې کو کې زموږ سره د 6 8 او د 12 ال سی ام چې لري هغه 24 24 24 راګي صرف طریقې بدلوا میتھډ بدلوا د نم سره کامن میتھډو دا و پرائم فیکٹرائزیشن میتھڈ او دا لانگ ڈویژن میتھڈ امید دے چھ انشاءاللہ تاسو بدی وانی پوی دی لیے دین علاوہ کو سکس ما کوسچنز ہی نا تاسو پ کمنٹس کی کولے شئی